زمانم فیصل زیب خان دے او زو اپوزیشن لیڈر تحصیل کونسل پورا نیم عوامی نیشنل پارٹی سره تعلق دی در تو چې مونږ د دې ملګرونو ته پوسنو کړو چې د دې علاقې مطلب ډیره خپل علاقه خو سو کوله توجه نو ورکه مطلب د ساسو ام پی ای ام ان ای د لوري توجه نو زمو خو خیر ام پی ای ام ان ای ګان دلته منتخب شي او بیا اسلام آباد او په پېښور کې پراتی بالکل خپل عوام او د علاقې اس قسم دا غو فکر نه کوي لکه دا داسې پکنیک پوینټ دی لکه ګرمه کې او پروژه کې دنیا خلک دې ته راځي چکر ولا د پېښور مردان د هر ځای نه په کار دا و چې هغه دومره 35 سال اقتدار کې تیر پاتې شو څوک ام ان ای ګان دی اوس خدا سه ګورنمنت دی پی ټی آی والا چې هغه هم سار ماخام چې خډيري وای چې موږ مطلب تفریقانو ته دغه ترجیح ورکو دلته اس قسم تدوی سہولت نه ورکړي امدا یو د اوبو زیره بس دینه بغیر دلته اسم نشته نه پارک شته نه هوټل شته او بالکل زمون لکه ټوټل ضلعه چې دا نو هغه دې شنه محروم نه درته و چې ساسو د لګي د ان پی کاندیدټ د ساسو څوک دی د ام پی ای ام ان ای ام ان ای خو د ان پی طرف نه خو زمون سدید الرحمن دی جی او ام پی ای اپ کمینګ چې دی نو هغه اوس وخت نه مخکې خو اس پته نه لګي خیر بهر تاسو ته وې د ما بخیل ام تاسو یې مدخ کاری جی نو 50-50 دا 50-50 دا پر اس کا تاسو په اقتدار کې راشي تاسو ام پی ای ام ان ای تاسو د علاقې مشان تاسو راشي نو تاسو به خپل علاقې لپاره څه کوي زمو خټونه اهم ترجیح تاسو د روډ مې رالې زمو روډونه ټول خراب دي زمو اسپیټالونو نظام نشته خلک دلته په اکسیجن تو شي سو شي دلته نه بیا ډایرکټ دلته داسې بالکل اس قسم د تنظیم نشته چې هغه هغه پرایمری ټریټمنټ وکي ډایرکټ پېښور ته ریفر کی سوات ته ریفر کی او اډیوکیشن دې زمو ځوانان دلته وګوري سیشوا د دې اس قسم ته دغه نشه چیرې سره نوکری ول دغه کی هلکه داسې داسې خلک په دې ځای باندې پاتې شو چې مشرف دور کې کاغو وخت وې نو هغه به د علاقې لپاره ډېر څه کړې وې د پی ټی آی دور کې دوه وخت وې ډېر څه وې کړې وې او اس دې خلکو لري نو ان شاء الله زمونږ عزم دی چې زمونږ ګورنمنټ رااله او مول خدای پاک اقتدار کې ایسا راکړه ان شاء الله دا شنګله چې نن کمزې کړه دا به 20-30 کاله مخکې دی ان شاء الله تاسو خو دا شنګلې به مونږ وایو چې امیر مقام صاحب خو په پاکستان سیاست کې نو دی خپل علاقې ته جوړ نور کې نو انجینر صاحب د پاکستان سیاست کې خو دا شنګلې نه کوي اغه ټول تر ترجیح چې دا نو اغه سواد ته پېښور پی کې دا ان اف اور دی او دا شنګلې ته و بالکل ترجیح نه ورکوي هغه ته پته ده چې شنګلې خلک چې دي نو مال اسه موټر کې او په دې سوچ کړي خو ان شاء الله اغه وخت اوس نشته چې خلکو به په تیار وټ درکو اوس مقابله کوي په میدان کې او د روان مقابله کې خدای نه امید دي چې ان شاء الله مکمل تور باندې بغو کلین سویپ کیږي تاسو به مطلب دی چې جمعهتونو اتحاد کوي اته په ډله کېږي سبا کوي دا چې هغه خو اوس ډاکټر عباس صاحب دغه نه مینه د سوراغله ده ٹھیک دی جی او زوی مطلب نظیم الله راغله ده نو سبا تاسو به اتحاد کوي دا خلاف مدر کې د خلک برا پاس وي نو ان شاء الله خلک خو اوس بیدار شوی دی زمونږ شنګلې دوی به را پاسي دوی ته اوس پته لګېدل چې لکه 35-40 سالو کې مونږ لپاره چا سو اونکړو صرف داوی نو اسم نه ان شاء الله خلکو کو سخپل بیداری راغله دوی ته زمونږ صرف هر ځای ته مونږ ځان رسو ان شاء الله خلک به مونږ سره خپل را پاسي او خپل به مونږ سره شنګلې د خاورې لپاره متفق کیږي او ان شاء الله په یو لار به خیر استاسو د علاقې امیر سلطان دجی اغم دغه د زوی سره ډیره سخته مقابله کړو اغم لګیار د خپل علاقې د پاره ډیره حل ځلې کوي دغه په نسبت باندې یو غریب سړی دی خو بهرحال د خپل علاقې د خلکو سره مینه ساتي تاسو دغه د سره یو ځای کول نه تاسو دغه خلاف ودرېږو تاسو مطلب دی چې د خپل علاقې یو داسې یو قسم راولي چې تاسو د علاقې خدمت کوي ان شاء الله هغه به بالکل مونږ سره ای هغه سره زموږ خبرې روانې دي او که خیر او ژوند د علاقې خیر لپاره د علاقې ترقې لپاره د شنګلې د خوره ترقې لپاره به ان شاء الله غو مونږ سره ای که خیر ان شاء الله مهرباني